نبادی خبر ادا سی چی اگا تقریر کے دو حکم خلقی چی واوری اگا بیا مولانا تپو سکی امولا ورتوئی چی دا خو نا پا قرآن کشتا و نا پا حدیث کشتا اس دا بد قسمت قوم نہ ملا پی جنی نہ پیر پی جنی نہ لیڈر پی جنی نہ مقرر پی جنی نہ مشر پی جنی نہ کشر پی جنی دا بدبخت قوم چی دے دا گڑو رور دے خو چی چاور تشنا پانا ہو خودا اور پسی بین بین آرے ہو ارچا تبی ناستی او ارچا تکینی او دا ارچا خبر اوری اور چاپ سے روان اس کا یو سڑی دی جماعت نے اباسم او تر ڈب گرائے پر آوازو کی چھے اوہ واو رئی زخدہ مود آسمان نرا کشو تر ڈب گرائے چیزی تو گورا چھے سمرا بندگانے پیدا کی دا دسی او خر غند قوم دے چھے اقل پکی نشتا بھی او زیمد اللہ ہر کار حیران کن دے نو حیران کن خوبا چرتا سر چیئی یا اقلی نو اور تب حیرانی کی کن اچھے چا پورے سر و اقل نہیں نو اگر بدا خدا کائنات کے حیران سنگش آگر دا زارے نے یو حلم را گئے تو استاد حضرت عمر چی خپل زوی پا درو والے اگر واقعہ میں بیان کرے و پا تقریر کی ملیانو بیدرازو جدا نہ پہ قرآن کشتا ہو نہ پہ حدیث کشتا بیام اس یو مولانا سے بور سرکڑو اگا دکان تا مولے گلو اگا کتاب و صفا و عرصے ور تو خود دا اگا تسلی اوشو نو بیادا او دا دنیا خطو نما ترازی ما چا تا تقریر کے ویلی چا دا قبر سوال جواب با پکم عجبہ کی دا پکم عجبہ کی او دا تپوس دے خلقو کرے دے عربی کی بھائی کہنے عربی کی بھائی کہنے نو ابل اور راتے ہوئے وہ مزمونگ استاز بھی چھ عربی کی بھائی کہنے ملاقات استاز کرے ہوئے چھترا شما سر عربی کی تا خبر ہوں کا نو بیا بسوال جواب ہم پا قبر کی تور کولیش تالا پا دنیا کی تک عربی ندر دینو پا تا پا قبر کی با عربی کی تانا پختنوشی نو تا بورتا سا ملیکو در نہ پختنو کچے میں نے نجیتا ماما وا تاتے ہوئے چھے میں نے نجیتا سب سوئے تو وہ گوئے درون دے ماں وہاں رہے یہ زان تا خیال کوئی ماما سوئے میں ہر یو دو وزلوئے ہر یو کہ دنیا تموا چون تاسوز گورے دا 14 اگست باندی جشن پاکستان رشکو والا تا گورے جکٹرو والا تا گورے سیکلو والا تا گورے نراغ دے چی رستو پا دے سنبائشنا جانڈا لگو نو بیا جا رہی والی دا زن طلاق بچو چی گرانی دا و پلانے دے و ڈنگرے دے و ہے ہے و غرق کیو نو کری نشتا و پلانے نشتا و پلانے نشتا جنڈے خون پزانو مندلی نو خوش مات سلوائی زمان چی او ملک رخا پائی او زمان پا طبیعت او مبیار باندے برابر نہیں زبا آگا جنڈا پا زانو لگو زبا پا سمخ لبانی داغی نوم والم پا حرام کینی خدای چی در سر سکی دیر کپولے سے مرانی سی دیر شکر دے کبارڈر والا مرانی سی دیر شکر دے کملیشے والا مرانی سی دیر شکر دے کٹریفک والا مرانی سی دیر شکر دے دا سوزکو والا راشی ویجی ٹریفک نہ ڈیٹھے پہ دے سوزکو کیوں گورا دے کیا رہنے چی کمیلے گوری ابل اور دراس رہے سوزکی تیر شکر غپ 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 آوازو مچی دا سپیکم دے نرا آگا دا سپید آواز آرنی پکی لگو ہے دا سپید آواز دا چرگانو دا بانگونو آرنو نا کو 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 آرن بدر ترتی دا
داس د سړی زامن دی یا داس قوم دی یا داس وطن چرته نه وی کنجر توب او دم توب چروزی اول به زوی په ځان باندې حاوی نو خدای په جندلی قوم یې خپکه گئی ما دا ابتلا نه ده دا سزا ده چې الله پاک دې قوم ته ورکړي سزا او خدای چې څوک رونی سی بنده نشي خلاصول دا خدای رانیولې قوم دی دی کې عقل ناراضي شعور ناراضي سړیتوب پکې ناراضي بالکل عرض میں دا کولو چې لگ ارے خبرې ته سوچ کو ارے خبرې اوس راته یو وی دلته دغه والا دی په دې کوټه کې ناست څه خبره کوله ابو بکر صدیق چې دفن کېدو د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر نه چې کوم آواز ورته شوی ویلې مولا یې نه مني نو ما تړکې راغله چې دادا سي چلو یو سړی او داغه زامن سور لس کالا جج کیس کړ سور لس کالا نو پلار را ولاړو بار نو خلکو دې تپوسو کو چې کاکا څنګه چلو شو وی چې جج خو مې زامن سور لس کالا کیس کړ خو الکان یې نه مني څوک یې نه مني ټول وایي ټول خولې خو ټپې نه دي په یو آواز ووایي الکانی نمانی جج خو کید کرو الکانی نمانی نو کس که الکانی منی او که نمانی چی جج کید که بی اپلار خلاصی دیش نو وی چه اپلانه خبر اتا کری و خو الکانی نمانی ملای نمانی بارام که نی یو خود از ما خبری چه سرکاوی ما یا رازای ما خدای و قرآن تاو گو یا که که ترازی پی اویوی چه دا خبر ٹک نده کرده تاکی ایمانی دا دیده نیونی سا او دا سنیغی مال راوالا یا با ورطا خبر ثابتوم او یا با دا خپل گیره لریکوم او یا با دی خلی تا یو سو پتاخی لگاوم چه دا شون دی پیو پردو دیو جنا اره خبری تا سوچ یو خبره می کړو چې خبر د مړی ګرځول خلاف سنت دی د مړی خبر بنا ګرځي اخبار کې بنا ورکه ریډیو باندې بنا وې ټلی ویژن باندې بنا وې چټای بنلې کې دا سنتو نه خلاف مړی اوسو دومره کسان به خبر کې خپل خپلوان چې قبر وکړي او جنازه وکړي او خلاص بس دا به صاحب په لندن کې مړې وشي چټای به پې خبر ته راشي عقل هغه سړی راپسې راغی الکانی نمانی نو از ما ده کلی ملیان خواهی چی مونگای نمانی جنازه لچه سمرو دیر خلق راشی پک سواب دیر سمرو دیر کٹ سری راشی پک سواب دیر ما ورتل چه زوی ویچه دا کم کتاب کی ما ورتل چه لکلی را کئی چه تاسو کم کم کتابو نویلی دیر چاگه کتاب در تزوخ ہے بیا جواب را گئے وینگا نا مونگا سے زان پوئے ہو مالوس خبر اٹی گیا چه زان پوئے بیا خبر اٹی گیا البدائے والسنائے دا حافظ ابن حجر او گورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه ویکرہو اعلام المیت
فی الاسواق والمحلات الا الاقرباء. مکروہ دی خبر گرزول دا مڑی پا محلو کے دا جماعت کے پدے لوڈ سپیکرونو چے اعلان دی. یہ ضروری اعلان واو رہی دا مکروہ دی. پا بازارونو کے پا لوڈ سپیکرو گرزول پا محلو کے پا بازارونو کے الا الاقرباء مگر صرف پل رشتہ داران با خبر کی چھ جنازہ اوشی او قبر او بس دین مخ کی نشت. اچھا ورا گیا ورتا ہوئے چھ خدا سے ہوئے چھ خان نا خو منگتا معلوم نو برا دادا چھے یو ٹکے پڑھو نہیں گئی چھے پکم ملک کی چھے تاسو سے گئی کا نا نو پدے کے دا چندے چھے لبان سے خضر میں لاکھوں یہاں رہزن بھی رہتے ہیں. لباس خضر میں لاکھوں یہاں رہزن بھی رہتے ہیں. اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر. وہی دا خضر علیہ السلام پا لباس کے پا لکونو لارشو کیوں سی پا لکونو لباس بے دا خضر علیہ السلام اچولی اوی با لارشو کئی با گنکپ بے. اس تو اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر. کہ دنیا کی اسے دغواری نو عقل پیدا کا تمیز پیدا کا سوچ پیدا کا دخو دبد فرق پیدا فرق نو لگ عقل پیدا کر. ارچا پسی منڈی مو آئی ارچا پسی مزغل آئی اس پتہ نہ لگی اس پتہ نہ لگی ننچ پج پہ اسلامی رنگ کی سمرا فراڈ او دھوکا عقل بدیو نن بے نظیرم بیان ورکڑے چھ اسلام او دا رسول پہ خبرو چھ مونگ روان شو نو دا بڑی رخکائے نو مالاول پہ تر روانا شا برکا پہ سر کا کن کم خزا چھ بیلا پودر مگی اگے خزی پینزوی زر روپائی میں اشتن خال دیلا چھ پودر مگی یعنی پوڈرم پخپلہ پو مخنشی مگلے خو مختم ورکشا خو پخپلہ مگا کا لگ اقلو کل ہو زمان پخوب کم نگورم چزب پاکستانے قومم چرتا دا باقلا و باشعورو دا زخوب نگو تصور کم شے چھ زما غیرت او زما ایمان نمانی پاگی کی دا پلارم نمانی سیاست سی بیا دا پاکستان سیاست دا دا کرسو غلہ دا دا اقتدار غلہ دا دا وزارتونو غلہ دا دا بنگلو غلہ دا دا موٹرو غلہ سیاست سی سیاست بھی دا دین نبیان ندے کم جبکی مولیان دیکھا سیاست دین نغلی یا ندے
هغه سیاست دین نه بیل نه دی چې کوم سیاست د پیغمبر او کوم سیاست د بی بی عائشې و. هغه سیاست دین نه دی چې کوم سیاست ستا دی او کوم سیاست د بی بی نظیرې دا سیاست دین دی. که دا ونډه ده اوس نن به خبر شوي صاحب یو بله ونډه وټه مزیدار ښځو روره تیره سملاسته او په ونډه کې سپېږمې ننه اسلي مبارک هم شه مخې سره وزیر هم شو بنګړه هم ورته میلاو شو هر څه ما ته بعضې وخت کې خلک وایي خدای دې بېخ په دا مولاتوب وباسه خلک کوم ځای ته ورسېد او ته مغه زړې چغې وایې دې کې خوند زه چې کوم خوند او مزه باندې پوهیم اورنګزیب بادشاه رحمان بابا ته نه وي چې څه غواړې زما په دې سلطنت او بادشاهي کې وایه هغه ورته داسې کته کته ورته وي د یار در به په هزار درمان ورنکم د یار در د رسول الله نه لوی در بل کېدی شي بل در کېدی شي اورنګزیبه ته به ماله څه راکې خو بنګله به راکې وزارت برا کې حکومت برا کې بس نور څه خو نشته در سره او زه د یار در به په هزار درمان ورنکم آشنایی به دې په این و آن ورنکم والله العظیم کستارا دوستی او آشنایی زه نه په دنیا ورکم او نه په آخرت ورکم د آخرت نعمتونو او د دنیا نعمتونو ټولو باندې ستا آشنایی اوچته نعمت سي که یو ظلمې دې زلفې په لاس کې که یو ظلمې دې زلفې په لاس کې وزي یو وېخته به دې په درسته جهان ورنکم ستا دا زلفې نه که دا مې لاسته راغلي والله که په ټول جهان دې یو وېخته ورکړم یو ستا تر زلفو پورې نو ستا تر زلف پورې نورې زلفې څه دي په خشاک به د چمن ریحان ورنکم که یو ځلې مې لاستا په صبر شي الله که د ښکلولو اتفاق کله وشي چې زه تا سب کم که یو ځلې مې لاستا په بوسه برشي دا نعمت به د جنت په خوان ورنکم د جنت خوند څه شی دی ستا مخ ته خالي شونډې وړو سو نوی نم ستا سترگی کا خدای کان دی سو نوی نم ستا سترگی کا خدای کان دی ادرائیل بطر حغیزان ورنکم والله چه ترسو می تنی دلی نی کنا چه ادرائیل علیہ السلام ما تنیز دیرانش اورنګزیب بادشاہ ته وایي مسلمان دغه و
اس کلا غاری صاحب جواب ہو کہ جگر ملا صاحب راشا وزیر قوم دے راٹنگ بمے کئی ہاں اللہ لغاری استاد کو تمام مسلمان دغا عاشق دغا کہ سو نوی دم ستاستر کی کخرے کام دی ازرائیل لبتر حغیزان ورنکم آخر کی چوئی پر احمال داستا دشن دو جام حرام دے پر احمال داستا دشن دو جام حرام دے سو دخ پلوی نو جام تاوال ورنکم تا شند پوری چکم جام او کٹورے لگے دلے دے دا کٹورے زما شند لگے دل حرام دی چی سو می دخ پل زان دے وینو جام تاوان نیو مسلمان دغاو عاشق دغاو منگت سی منگ روٹ اخلاسم مسلمانانیو عاشقانیو اس بعد سڑے ماں سے ہوئی چیز اللہ ذرکا و جمعی مندرہ نا قضا کی گی مال پا حرام کی نا دغا جمعی ماں تا معلوم آنی یا تاسو چیزا جمعی مندرہ نا کوئی کا نا دا سو ماں تا معلوم آنی دا جمع منزنو والا مم پی جندلی دی دا گیرو والا مم پی جندلی دی دا جیان مم پی جندلی دی دا بونی ارغاو سر دورو ایو بونی ارغاو چی سمرانے بوش و بچے دا بونی ارغاو سر دورو ارس پی جندلی دی تاسو جمع مات معلومی پا یو جماعت کے ناس کی پا یو صف کے والار یو بلتا دا خنزیر پا نظر گو رہی کا نگو رہی وہ ہے دا ٹول جماعت والا پا ایمان ہاں پا یو کلی کے پا یو جماعت کے پا یو مالت کے پا یو صف کے ولاڑ یہی اور یو بلتا چدا سے مخوارا ہوئی دا خنزیر پا نظر گو رہی کنگو رہی پا آرام کے نہیں استاسو جمع ماتا معلومی دی استاسو امامتو منزنم ماتا معلوم دغا مسلم راتا معلومی دی چھو رو را یو پویش سواب دے دو جمعی دمان ایو ملال امیمی دمرا تیز زور مار کمار چا ویش بتاتا ملاوی گی کنا تا چا دا اختر پورزو کی مخ کے ولاری تا دے خدای و قرآن ہوئی چا کم سڑی سرمن نی در کڑے پوئی نی چا دا خنزیر را پسی والی ولار دے ویل آئی واللہ رشتی آدیا قسم پا خدای ما تستاسو عرص ماری مونگ تا دا خپل اسلام معلوم دے خپل دین معلوم دے مونگ دا پیشو رو نیو وی پیشو ترغی پوری شیخ ہے چی پا مگو نی پیخ بجلگر ملا ترغی پوری نیک دے چی مگو ندلی دلی چی مگو ورطا اوخ ہے بیاد دا ایمان گو را چی سنگ سمر ایمان دار دے ما تا حرف معلوم دے اچی سوک منیکانو ام ما تا معلوم دے ما تا بزرگانو ستاسو عدیری خودلی دی عدیری او صد راس خبر در تفاش کوم عدیری را تا خودلی دی چه طول عدیری پا قبرونو که ناس ندا وقتی غسیگی لگیا نو عزیزانو عرض مداو چه پاران که نئی سو چکی دیو خدای شئی دیو خدای کہ دیو خدای نشوئی واللہ العظیم چی دنیا کی بدن عمر تنگی قبر بدن تنگی آخرت بدن تبائی آخر الامر با عبدالعباد دپار جہنم ستازے تو دنیا کی اللہ را لے گلے دیتا ہے چی تب زمائے
والک تاسو پر خزو چې کوي څومره پیسې به لګاوې کلو کې وایو کنه بابا خپې مګر وا یو غمات لا بډاګان مخامخ کې نه ایمه څومره پیسې کې لګي زیات نه زیات څوک شل زرو لګي څوک سلویخ زرو لګي څوک پنځوس زرو لګي دا غټ زن طلاق چې دي خو په لکونه لګي ٹھیک سلویخ پنځوس زره روپۍ شپېته زره تا په ښځه ولګولي ٹھیک شو پردی لور ده خالی تاله درک مې کړاو مې کړاو قبوله مې کړه درې ستا کور ته راوس دا ښځه د چا ده د چا شوه ستا شوه که نه خدای خولې ټپې که خبره نه پوهېږي دا ښځه سپ چا شوه چې تا قبوله کړه ستا شوه که دې ښځې سره دې بل سړی ولیدو بیا به څه چلي ته کور ته را ننوتې تا پې پنځوس شپېته زره روپۍ لګولي دي او ته را ننوتې او دې سره په کټ کې بل سړی پروت و بیا به څه چلي د ګولۍ نشانه کې دی که نه ژوندی به دا ښځه او سړی پرېږدي ټیک شو کما خزا چې پردی لور ده له شل زره روپۍ باندې ستا کور ته راغلی او پردی سړی ورته وګورې په ګوله یې ولې ستا زړه چا جوړ کړی ته چا جوړ کړی ساتي دې څوک لوی کړی چای چې دا الله کور دی او الله پکې پردی سړی وګوري تا به الله پرېږدي دیتا څوک څوک که ښځې سره پردی سړی وګورې او په ګوله یې ولې نو ستا زړه کې چې الله شیطان او د شیطان ارادې او د ښځو مینې او محبتونه او د زنا او د شرابو عشقونه دا خدای ستا پړکې وګوري دا خدای به تا پرېږدي دا خدای به تا وبخي چې ما د مور په خېټه کې ما جوړ کړې لس میاشتې په خېټه کې ما وساتلې را پیدا ما کړې لوی ما کړې چلونه درته ما وښوده معاش زندگی درته ما جوړ کړو او شوې د بل نو ښځې ته ته داسې وای که نه چې وې زما او شوې د بل نو خدای به وایي شوې د بل ځه چې د چا شوې وی ولی په دا مزغو خذوهم فغلوه ثم الجحیم صلوه څه به وایي خذوه روین دا به آواز وشي خذوه لکه تانېدار چې سپایانو ته آواز وکړي چې ویني صحیح دغسې آواز به وشي چې خذوه روینی صحیح فغلوه د قیامت مجرمانو ته به په غاړه کې زنځیرونه اچولي د دنیا مجرمانو ته خو لاس قید کړی و اچوي د قیامت مجرمانو ته به په غاړه کې زنځیر اچوي فغلوه ثم الجحیم صلوه بوی دی هغه جهنم ته چې د کوم جهنم مشر به شیطانی څوک چې د ده پړکې و هغه لی ورولی دا زما نو چې زما نو م هغه لی بوز ما په خبره پوهېږم زړونه د خدای کور کوي د الله نه سوا د بنده سرې پرېږدی د بنده اعتماد پرېږدی د خدای اعتماد کوی د بنده سره مه کوی ته وګوره چې دا خدای تا سره څه کوي تماشا خو کوي دا اوس به وګوره چې د بی بی مریم پلا مور بی بی مریم په خېټه کې وه او خدای ته یې وویل چې رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا خدای دا زما خېټه کې چې څه دي
یا اللہ لا پیدام نہ دے استاد دین تمہ وقف کو اس دے خدا دے چی سڑے لوئی شیو یا اللہ دے خیتا کی چی سڑی لا پیدا نہ دے وہ پیدام نہ دے استاد دین تمہ وقف کو خلق با پا خیتا کیم خدای تا دا خیت نطفی وقف کو لے من غٹ سنڈاگان شو خدای تمزان وقف کرے نہ دے کافی وقت نا بیان خو بل را روان دے استاسو پا مخ کی اونن پا کے اتفاق نا بار وفات دے دا عام طور باندے دا مسلمان قوم یو عادت گردے دلے دے چھے بار وفات کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات خبری ہو ری دل شو او محرم کی دا امام حسین دا شہادت خبر اوری دل شوق بھی اگرچہ دا شہد دی معمول نہ دی بہرحال کم آیت کریمہ چی ماستاسو مخیولستو دا آغا آیات تے چھے پا حجت الودا کے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخرین حجو اور دا عرفات پا غنڈائے باندے ولارو خطبہ ویلا او اغا وقت کے دا آیت کریمہ نازل شو دا دا قرآن کریم پیتبار دا نزول سرا آخرین آیات تے دے نرست بیانور قرآن ندے نازل شو الیوم اکملت لکم دینکم اے پیغمبر پنن روز باندے ماستا دین مکمل کرو و اتممت علیکم نعمتی او دخپل طول نعمتون اتمام میں در باندے ہو و رزیت لکم الاسلام دینا او غرم کو تاسو دپارا اسلام ازرو دین نن اغا قانون چھے کم ما دا آسمان نا در نازل کرے دے پنم روزی دا آغا قانون تکمیل ما اکرو آغا قانون میں مکمل کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دا آغا وقت کے تقریباً 1,24,500 پورے صحابہ ولارو پا دے حج کے شریک دغا وقت کے غگو نکا وچہ حج نوزگار شو مدینہ منورے ترال نو پا مسجد نبوی کے دا جمعے پا منزکے دا آیات کریمہ ہوئے چھے پا عرفات کے اللہ ما تدا آیات نازل کرے ٹول صحابہ دیر خوشحال شو چھے کم غرز لا اللہ پیغمبر را لے گلے ہو نو اللہ پخپل ادا گئے اقرارو کو چا غرز ما مکمل کو واحد صحابی پک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چا غا پجڑا صحابہ ورطوی چھے دا خدا بندت پہ جاری ولی دا خدا خوشحالے آیات تے اغورتیل خبر اٹھک دا پا
ظاہر خود آیات نہ خوشحالی معلومی گی چہ زمونگ پیغمبر اللہ پخپل مقصود کے کامیاب کو، لیکن ددی آیات دا مفہوم نہ دا معلومی گی چہ پیغمبر کم غرض لراغلے و غرض پرشو اس بنور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دنیا کے موجود نہیں، نو جرائی میں داش ہے صحابان طول خپشو پیغمبر نے پختنا اکڑا غی ورتوئی چھے ابو بکر سوئی نورشتی آوئی ددی آیاتی کریمہ دا نزول نا رستو اتیا ورزی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جندے ہو چھے سوخ کی بیمار شو نو عزیزانو دمونز وقت راگے چھے دمونز وقت راگے نو صحابہ پا جماعت کے ناستی انتظار کئی چھے اس با حضور صلی اللہ علیہ وسلم روزی و مخ کی بمونز ورگئی وقت تیر شو بلال تا حکم شو چھے تا حضور تا آواز ہو کھا بلال را گئے و پا دروازہ کی آوازو کو چی السلام و السلام علیکہ یا رسول اللہ منس تیار دے دننن حکم شو چی مرو ابا بکر فلیسول بالناس ابو بکر توائی چی اغمخ کی منزور کی زنن طبیعت دیر برابر ننے دروتو قابل نے چی جماعت تا اطلاع رالا چی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرو ابا بکر فلیسولی بالناس ابو بکر توائی چی اغمخ کی منظور کی ابو بکر زان لپا جڑاشو چی حاشا وکلا چرت زاو چرت دا پیغمبر پا مسالہ ادردل و منزونا ورکول زنکم داکار خیر منز قضا کے دو صحابہ و مجبورہ کو او مخ کے پا دغا وقت کی دے پیغمبر علیہ السلام پا طبیعت کی لگ گن دے خفت پیدا شر او دا حضرت علی و حضرت عباس پا گو باندے لاس کیے خو بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی ماور پسی کتر چی پیغمبر خپی زان پسی راکی و جماعت تا روار چی جماعت تا را دننا شو ابو بکر پا منس کی پوش شو چی حضور را گئے اگر ارادہ اکڑا چی در رستو شب پیغمبر ور تا اشارہ اکڑا چی پخپل زی والارو سا نیتی ور پسی ہو تڑلو منز پا ابو بکر صدیق پسی ہو یو تکی اندازہ ہو لگا ہو دا ابو بکر او دا رسول اللہ پا منز کس نسبت قائمی دیش نسبت پوئے گئی ما خود ارتوئے کنا چاہ غد دا غرونہ یہی چی پا قبر کی تی ملیکو تا پوسو کو چی من ربو کول ہاں ویل من ربو کول رب سی جو کا غلے سرب رب کے یو قب مڑائی بنی ہو گیا ہے ما نسبت پی جنہی نسبت زخزکویم چی تورا گیرمیش و سپینا زحرانیم تورا گیرمیش و سپینا زحرانیم چی رحمان لا نعاقل شو نبالغ تورا گیرمیش و سپینا زحرانیم چی رحمان لا نعاقل شو نبالغ لار وقت تیر شو پاکستان قوم چی عاقل کی گی و بالغ کی گی نو قیامت ببرپائی ابل اشپل جشن پاکستان پشپخ اگا تماشا خو با پوشی بھی ہے ہاں ہوئی ہوئی ماما
پنا کا تماشا گچے مل وزیر اعظم تو کی گڑی گنو داغے نہ پنا کا تماشا بلئی ٹولی دنیا کا تلے دا چول اگا تماشو لکھو کوئی وہ یہ نسبت قدری یو قوم نہ پوئی گی نسبت ٹکے نسبت وہ دا قوم دو وجلو دے کن دے ماوی چی دا ابو بکر او دا رسول اللہ پا منس کی چکم و مرتبہ دا پا دی کس اندازہ لگے دیش چی کجا دا پیغمبر مرتبہ او کجا دا ابو بکر مرتبہ نو چی دا دو لوی مرتبہ شان والا پا ابو بکر پسی منس کئی دین دا معلومی گی چی منس دا زان نا لان دی سڑی پسیم کی بعضی سڑے ہوئی کنا دی ملا پسی زمان منس نکی گی دکی پلانے چل جائے دکی پلانے چل جائے تاکہ پینزیش کروڑا سوری دی تا سو پوش ہوئی پر حبا من غر نیک او بد پسی کی گی زان بد سپینہ او بد تر گنے علا بنیک ترے کی گی مولانا ایرونوی چھ در بہارا کئی شوت سر سبز سنگ خاک شو تا گل بیرو ید رنگ رنگ خور شچ رنگ رنگ گلو نونی سے کانی باندھی کا دو کروڑا بارانو نوشی کانے نگل کی خاک شو تا گل بیرو ید رنگ رنگ نو عزیزانو عرض میں داؤ چی منزشو حضور کور تلارو دروازہ اٹکے رنگ سوگ دے بار بی بی فاطمہ وی جناب رسول اللہ تا چے بابا جانا یو دیر ہے بتناک سڑے باہر ولار دے دیر ہے بتناک سڑے سردار کونین ورطوی بچی دا ہے بتناک ندے دا اغا سڑے دے چتاب بی پلار کیو بیندی بدی کنڈی کی آواز کا ورطا کی راش رازی جنن اجازت عزرائیل علیہ السلام راغ صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ اجازت وار سردار کونین ورطا فرمائی چی جبرائیل رات لو امکان شتا پرک کی جبرائیل رات اے جبرائیل ما نرست بز ما دا امت سحالوی اغا کتاب چھے اللہ کا ما ترہ کرے دا اغا کتاب بس حالوی جبریل ورطوی چھے پیغمبر تا نرست استاد امت زپوئے گا ازما کار پوئے گا اغا کتاب چھے ما تعالی در کرے نحنو نزلنا ذکر و انا لہو لحافظون دا کتاب ما نازل کرے زب حفاظت کوم زب سوکی دارے سکرات دموت پہ تاریخ زنکدن شوروش بی بی عائشہ فرمائی چھ دغا وقت کی دے سردار کونین سر مبارک زماسی لیتا ڈاناو زورت رستو ناستا ہوں ما چھ دے زنکدن سخت و قطون ما پا زندگئی کی دا سے دے زنکدن سخت چان دے لی دلے سرداری کونین ورطا فرمائی چھے عزرائیل دین نور سختم کبھی اٹولا پا ما کی دا خوچ زما امت سر گرے دیر لویا میرا بانیوں کے دین زیادت سخت پا ما کی دا خو زما دا امت چھے دا سی سخت زن کا دن نہیں گرے سوخ چھے تیر شو انہا للہ و انہا الیہ راجعون حضور وفات شو چھے وفات شو ابو بکر صدیق پسی خبر لار چھے راشات تچی دے کمی شمی پروانہ وی اغا پروانہ بجاؤ شو راش ابو بکر پہ یو من دراغ سردار کونے اندن نفرود پہ ورسم لاستا پہ یو مخم سب کو پہ بل مخم سب کو آواز سو کو وَمُحَمَّدَا وَحَبِيبَا وَخَلِيلَا دا الفاظ
و محمد و حبيب و خليل ان الله لا يجتمع عليك موتتان. اے زما محبوب اللہ با پتا باندے دو مرگا نجمع کئی یو مرگو چرا لے او تا پہ وفات شو. اس عمر تا پتاو لگی حضرت عمر تا پتاو لگی دا چھ زما محبوب وفات شو. ہاں ویلے عمر آتے چی پی مین ویغا شم امر شو آگ دا خو عزیزان واغا وقت کے سڑی تا پتہ لگی چی چا سر از چاہی شکوی چا سر امی نئی پچا قربان وی پچا تباوی پچا فداوی او دا غد مرک خبر واوری نو آغا وقت کے پتہ لگی چی دیڑا لسم را زور ور. حضرت عمر تا پتہ لگی دا چی حضور وفات شو اغوال ہاں ولن محمدا قد مات حضور وفات شنو عمر تور رویستا تور رویستا او اعلان وکڑو پا مدینہ کی چه زمادی پا خدای قسم وی کچاو ویلی چه زما محبوب وفات شنو پا دی تور بت سر قلم کم چه داو نو آئی چه رسول اللہ وفات شو یعنی دا وفات تکیم گورا زمان پا وقت چه انہ لگی بلکل دماغی کار پرے صحابہ لارا ابو بکر صدیق پس جراشا عمر باندی تا چلو شوز با قتل عام جورش ابو بکر را گیا عمر دلاس نا انی وہ مسجد نبوی تے بوت لے صحابہ ٹول کے ڈول پا جماعت کے ابو بکر پا ممبر باندی کے ناستو تقریر شروع کوئے فرمائل چے وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل. اے صحابہ نو جناب رسول اللہ مگر یو رسولو قد خلت من قبل الرسل دنا مخیم دیر پیغمبران تیر شویدی من کان یعبد محمدا ان محمدا قد مات. اے صحابہ چاچ دا محمد الرسول اللہ عبادت کولو نو محمد الرسول اللہ نن وفات شو چاچ دا عبادت کولو او دا بندگی کولا نو وفات شو نو ستاسو عبادتم ختم شو ستاسو بندگیم ختم شو. من کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت او چاچی دا خدا بندگی او دا خدا عبادت کولو نو اللہ با طول مرجون دیوی اب نو وفاتی. مطلب داو چی مونگ دا بندہ بندگان نو بندہ وسیلہ و دا اللہ و زمونگ پا منس کے مونگ دا خدا بندگان یو او خدای با طول عمر جوندی عمر او سلپ زیکا اس نور کار پکار دے او بے او سلے کے گما دو عمر او سر کی پرانی سیشوے او سلے کی. عزیزانو صحابہ خود لوئے عقل او دلوئے شان خاوندانو دے چا تربیت چے دے پیغمبر پغیق کے شوے ہو آغا غندی عقل بملا چر تسوک پیدا کی. سردار کونین تکفین و تجہیز بندو بس حضرت علی تا اس پار لو او دیوئے لیچ انتخاب دا خلافت ہوتا اگا دا بیرو بوٹی او اگا زی اسم پا زور ساخت باندی مدینہ کی موجود دے کمزے کی چی دا صحاباو میٹنگو شو دا غی اگا شوراو شوا او دا خلافت انتخابی کو دلتا یو دا کار چکے واری اگر چستاسو پا غوگونو لگی نا او نا پی پوئے گئی ما خدر تا ایچی وقتی طور پاکستان قوم
د غویانو او د سنډاګانو مثال دی. پښتانه خلق یې د کلو اخور پی جنې اخور اخور وی اغا زیتا چې کوم ځای کې سنډاګانو غویانو میخو ته ونډه کوي، کلمل پی واچی، بوس پی واچی، بورا پی واچی، او بیا پی دا غویان او سنډاګان را پرین. نو یو غویا او بل غویا چې پی دا سپیگمی ورننه باسی، نو بس هر یو دا کوشش کوي چې زما خېټه پیډا کشوی او د دې نورو د خدای بنیادم ورپسې وباسي. دا هغه غویانو سنډاګانو رونه دی پاکستانی قوم والله، که نه په 16 پوهېږي نه په 15 پوهېږي. بالکل زمونږ په دې موتی مالک کې یو بارامې ډم، آ بارامې ډم کار داو چې د ډولکی آواز به واورېدو ګډېدو. هلکه څه چل ویل والله که په 16-15 پوهېږم، خو چې د آواز واورم مست شم. او دغه هم د سړي زامنو چې دا بله ورځ لارې ډکېدې، دې باره وفات میاشتې ته وګوره. شیاو نه چې یریږی په محرم کې ټنګ نشی کولی، ټنګ نه په ټی وی، نه په ریډیو، نه په ټرانزیسټر، ټنګ نشی کولی. دا د رسول الله سردار کونین د وفات میاشت چې ابوبکر او عمر پکې جړلی، د صحابه پکې کور رانو، د اسلام دیو پکې مړ شوی وا، امام حسین خو خالی شهید شوی و. دلته خو د ټول اسلام دیو پکې مړه وا، دا د هغه د وفات میاشت وا. په دې کې تاسو وکتل چې تاسو څه وکړل، ستا ملک څه وکړه، ستا د ملک حکومت پکې څه وکړه، تاسو وکت بېګاره. ته یو ملګري ټلیفون وکړو چې ستا تقریب وي په پلانې ورځ، مال خدای او قرآن ته وګوره چې ما خو دې بار وفات کې تقریرونو نه معاف کړه، خدای او دیر سوسی پارو ته. ویل ولی مال خو بس کنزل به کوم، بل څه خو په خوله نه راځي. په جلسه کې به راته هغه ناست دي چې څوک د دې قابل چې خور او مور ورته وکړه. ما دې قوم ته نه تقریر لغواړي، نه مې د دوی کتړه غواړي. هغه ورځ په لاره را روانم، په کومه شپه چې د اسلام آباد جشن ایرپورټ سره 200 لارۍ ولاړې وې، او ټول پکې دا د شاخه تاخه زامن ناست وو. ویل جشن ته روان، تاسو په ایمان وایي چې د چا پلار مړی او د هغې کالي په هغه ورځ به هغه جشن ته لاړ شي؟ په دې خو به پوهېږئ چې پلار مړی او کالي کېږئ. او درته وایم چې راځه دلته ډمه ګډېږي، نو ور به شئ؟ تاسو به څه وایئ ورته؟ وایي ټول چې نن مې د پلار څه چل دی، کال دی پلار، کال مې دی، ډمانو ته څنګه لاړ شي؟ د رسول الله کال او کال، رسول الله پکې وفات و. تاسو روان چرته او بیا د جهان دنې هغه ورته راغلی، او بیا ستا د ملک وزیر اعظم چې ډېر جوش واغشتا، نو سټیج ته ورټوپ کړو، دغه دغه یې پکې شورو. نالت شه په تاسو چې نالت اول په بجلی ګر ملا شه چې په داسې ملکی اوسي، زما په اولې پیړۍ نالت شه چې زه په داسې لعنتي ملکی اوسي، ورپسې په تاسو نالت شه. داسې ملک دی، داسې قوم دی، داسې وطن دی، د چا کور چې ګورې دمخانه، په دغه شپه ټول قوم ټوله شپه ویښه تېره کړې وه. ما ته دوه درې ټلیفونونه وشوې، دا نن پروګرام خو وګوره، نو مال چې وی ګورم خو
اته سیرا به کم شم ویلی بشم نو داس د خوشاله پروگرام خو نه دی چې ته په ما ګور زما عزیزانو سوچو کئ تبایي او زما دې د خدای په ذات قسمی که خاور زو ګورئ که تاسو خاور زو کتا او مړم په قبر می متیازې وکئ خاور ز به نه ګورئ کمو خلکو چې د باطلو مرګرتیا کړې ده خدای رسوا د زمانې کړه ذلیل د زمانې کړه اوس ګوره په دې یو ټکي بس سوچو کې نور تقریر پرېږدئ په دې یو ټکي چې صحابه راغونډ شو اوس تاسو وایئ په ایمان چې د صحابه و عقل داسې و لکه د پاکستان د ممبرانو عقل چې دی د عمر او د ابوبکر او د عثمان او د علي او د ابو هریره عقل چې و داسې و لکه د پاکستان د پارلیمنت عقل چې دی داسې د چا عقل نه به چې برای راست د آسمان نه سلام راتلو د عمر او د ابوبکر عقل نه به برای راست د آسمان نه سلام راتلو چاله چې خدای سلامونه رالیږي د هغه په عقل کې به څه کمیږي د هغه عقل او د پاکستان ممبران د ګوندلو غویان دي د ګوندلو غویان لږ ګران خرڅېږي ساربه ډېري که نه تاسو پوه شو ګورئ یې منډۍ لګېدلې ده تماشا یې کوئ شرم کم مالت کې چې ګنده سړی په هغه مالت کې اوسېدو باندې هم سړی شرمی اوس ګورئ د دومره لوی عقل خاوندان د هغې پارلیمنټ موجود انتخاب د خلافت بی بی عائشه د ځمکې په سر ټول امت مسلمه چې دی د هغې متفق علیه مذهب دی چې بی بی عائشه فقیها د امت ده اوس فقیها د امت څه ته وایي نو دا پوښتنه علماو نه وکئ نو زه به دې اوس په یو منټ کې تاسو چرته پوهېږم فقیها د امت دا مانا چې د امام ابو حنیفه امام شافعي امام حنبل امام مالک امام جعفر صادق امام بخاری امام مسلم امام ابو داود امام ترمذی امام نووی د دې ټولو ائمو علم په یو تله کې واچې او د بی بی عائشې په بله تله کې واچې دا به فدرون دي